پیغمبر علیہ السلام د خپل لور نکاح په خپل تړي تعین د محرم کوي. نن زمونږ مہر سي چې د تر لور کم تړلې نو قبضم تړم بیا می پوزه پرې کړې کیږي که ورکوم که نه ورکوم. حالانکه حدیث کی راضی علماء تشریف فرمالی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کی چا مہر پا دی طریقہ مقرر کر چی مڑا چا مہر ورکڑے سڑی او دائی کم گوختے دے مڑا پریدا گورو با دا خو ماسی مجلس برابرو. حضور علیہ السلام فرمائی دا خاون با دا قیامت پرو دا زناکارو پا صف کی ولڑی جون دے جون اسے پی اللہ قسم نخری نکاح دا شہوت رانی نم ندے د قضاء شهوت نوم نه ده دلې د شریعت حصہ ور کړی دا ان نکاح من سنتی. حضور علیہ السلام دا زما طریقه دا نه عبادت ته دې تعلق د ثواب ملاویږي په دې باندې دا د حیا او د عزت سبب ده. دا نن چې زمون زما او زما د خزې په سترګو کې حیا او عزت نشته ای کې شریعت ښکاری نه زمون په ودونو کې. یو میاش نمخ کبا زمون پا کور کی پخوا پخوا بدسی او کمو خیال کرو یو سانگا بے راما تکڑا او آئی که بے مختلف ٹوٹی او لگو لیو دا با دا وادا کورو دا دا اندوان و رسم دے مسلمانانو دا دا اندوان و رسم دے اس پا کی ماڈیفیکیشن را لے دنیا لگا ترقی اکڑا خلق آسمان تا او خطا نو اسے اگا پڑک پڑک والا سین لگو لی پا کورو نو باندے دا دا اندوان و رسم دے دا اندوان کئی دا اندوان و رسم دے زمان مسلمانانو مغخ پل کڑے دے بس دا پا جنج باندی زو دا دا اندوان و رسم دے التا سڑی تا سیرا چول دا اندوان و رسم دے او بیا دونا دا بے حیائی کارو کو چی دا دی زوم سر سو نا نوجوانان مرگری نو کور تیرا نا نبسو دا دا اندوان و رسم دے زمان ودونو کی دا سر نا شریعت خکاری نا اگیلہ دا خدای نہ کو خدای دا دے والے اکڑو خدای آگا دے والے اکڑو دی خدای لے منگ کڑی سے دی کم جائے کہ دا خدای منگ رضا کڑے دے چی خدای تو ہوئے جی دا کار خو مدل سم کڑے دا کار خو مدل سم کڑے دے. حضور علیہ السلام آگا جس میں متحر نہ ڈیر اگد نہ لند دا سکنے شی جوڑا ہو لے لیکن دا گی جسم مبارک نہ چی کم کار رہوتے دے اقا کار دا امت تا پارا معیار دے زکر حضور علیہ السلام ودونا کڑی گنی حضور علیہ السلام تا دا دغی طاقت او دا روایت مطابق دا شپاڑا سو ضرور ودونا ضرورت حضور علیہ السلام نها ودونا یولس ودونا کڑی امت تے چل خودل سنگ بکے وادا پیغمبر علیہ السلام دا خپلی لور نکاح پا خپل تڑلی دا زما سولو نواده دی یو زپا نکاح کی موجود و موکنو موجود نو کم کارونه چی حضور علیہ السلام دی شریعت خودلی اگا منگتا دی شرم دی چی کمی دی بیشرمی خودلی اگا منگتا عزت خکاری بس پیغمبر علیہ السلام دی خپلی لور دی حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ نکاح پا خپلا و تڑلا پا جمعات کی و تڑلا پا محضر دی جماعت دی صحابو کی و تڑلا پیغمبر علیہ السلام تو حضرت ابوبکر صاحب حضرت عمر صاحب عثمان صاحب حضرت علی صاحب دو مدینی منوری لوی لوی صحابو دا خطبی راو لے گلے دا خپل لور ممنگ لرا کئی پا نکاح حضور علیہ السلام خاموش ہو پیغمبر علیہ السلام کور تا چلا لے فاطمی رضی اللہ عنہا تو یا فاطمہ تو ان علی یذکرو کی حالی ستا تذکرہ کولا دا پلار تا چل خی چی دا لور خطبہ دی راشی نو تب سکے دا منگتا دا شرم کارخکاری چی لور کی نو تا پوستی ہوکو خدا لور چی بیوٹی پالر لولی گو اخکولی کنو دا منگتا دا شرم نخکاری دا منگتا نخکاری دا شرم خبری دا عین حیا منگتا خکاری عین جن منگتا خکاری پیغمبر علیہ السلام چی پویش چی رازی دا فوراً جمعات ترووتا وی که علی رضای نو ما ولا لورور کڑی دا غطول صحابہ موجود دی نو دای اونوی چی پیغمبر علیہ السلام منگ تا درس پکو کتا نن که کاکا مالا لور رانے کی نو زو سر غم خادی پریدم کترور رانے کی نو غم خادی ور سر پریدم که ماما ما تا درس پکو کتا دی ماما دو لوری رانکڑا دی خور را تا درس پکو کتا زما زویل لور رانکڑا
ما د ډیر سپکو ګڼل کم صحابه چې دلته خطبه را وړي وو حضور علیه السلام ته ویلي وو چې مال لور راکا اقه صحابه لاړل او حضرت علی صاحب ته وی هنی ان لک یا علی علی مبارک شه حضور علیه السلام ته لور درکړه سبحان الله نو حضور علیه السلام مبارک د میمونې رضی الله تعالی عنها نکاح چې شوی وا او بیا یې خطبه د ډوډۍ اراده وکړو حضرت عباس صاحب وګرځو په ټولو باندې هغې ټولو ظالمانو یو ډېر عجیب جواب وکړو وی مونږ ته د محمد د ډوډۍ ضرورت نشته مونږ ته د مکه مکرمه خالی کی حضور علیه السلام ډېر په مات زړه باندې مقام شریف ته رالی بیا دلته رخصتي وشوه دولت ولیمه وشو عجیب اتفاق د الله د تقدیرو حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها